لا وری دی مئی سره سونه ظلم کړی چې دا مئی رانی ولې دی خله ورله خله کې ورله تعویز ورکړی په پلاستیک کې بند کړی او تعویز ورله په خله کې ورکړی دی او بیا ورله په تار باندې پستر باندې خله ګنڈلې ده او بوته ورګزارلې په ګوتې کې بند کړی دی بلکې دوه میانو دی دوه میان دی یو له پرې غوږ کې هم بند کړی دی نارت شو په داسې خلکو شه چې یو مسلمان ته تکلیف ورکوي ته خدای پاک دنیا ته ډېره پار رالېږلې چې ته یو مسلمان له تکلیف ورکړه ته خدای پاک دنیا ته ډېره پار رالېږلې چې ته یو مسلمان ملکا دنیا ته خدای پاک ډېره پار نه رالېږلې چې ته رشوت واخله ته زنا وکړه ته حرامي توب وکړه ته دنیا ته خدای پاک عبادت ته پار رالېږلې چې عبادت وکړه ته دا عبادت کې نالت شو ستا په دې تعلیم باندې شه تمام دا وچیر زه پیری موزه موریدی موزه خلقه تاویزونه کومه کوڑی کومه تمام دا جنت تمه لری زه پی نور ایس خبری نکو دا ویڈیو ملگر سو دا شیر کرده رای عبرتی ویڈیو دا ام دی خلقه دا خیره وکه چه خدای پاکی دبا و برباد کی چه رازی دا خلقه کورو نورانه او دا سی کارو نکه دا ویڈیو دا سو خب غور سر رو گوره ام ملگر سر شیر کرده دا میان ما بیزه را کنگل دی کنده سر پاتا تاویدو دا شاپر یو دیگو تاکیو بدایو اول پدې کوته کوونه چا تړلې دي او دا د مې له بیا فل ګاندلې ده پدې تار باندې دا مې فل ګاندلې شوې دا دا ولما کو لوکو او دا ګور وتا یا الله خیر دا چا تعویز کړ ده پدې تدی مې په خپل کې واغه بل لا ګاندلې شوې دا چې دا سې تعویز دي ظالمان دي خلق کنه لا لا وچ دي خطا تعویز جادو سے ہر میں ہر کلی رہے تباہ برباد کی زیادہ تر دا خزے کئی دا کونے نہیں دا کئی ہے سہر تائیو دی خبیرہ کنڈے تا گورا مائی کنڈا یا انسی ان پا پردی غام کے کلی گو اے ملی اے مطیع اللہ زبی ظالم بچی سرخر بچی پچاتی قیامت بن رہا جی دنیا بن روانی گی دس دے پہ ہلو بانی شکیش میں دس تعویز دیا پچا کلی پپل بار بار کمل بس تعویز بل خوب نہیں اسٹا چیز بول